چې دا ماش سړی پکښې داسې یوازې نه چې دغه ټوک پر دې چوکۍ باندې کښېني داسې د زوموالي احساس کوي. دوستانو نو به ښایسته هوټل وي. واه نه مې خدا دا څه ښایست دی. تاسې د منظرې ته ورته وګورئ دوستان، دې خوا ته ورته وګورئ، داسې ورته وګورئ د خیره سره. نو نه پوهېږم چې د دې پلا به د کومو نازنینو زومانو او ناویانو نصیب په دغه تالار کې سوی د خیره سره. تاسې دا ګلان ته ورته وګورئ دوستان، دا ښایسته ده. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. بس الله سبحانه وتعالی دې هر ځوان او پیغله و خپلو ایلو ته ورسوي. الله سبحانه وتعالی دې بخت ور خلاص کړي او خدای پاک دې خسران پر مهربانه کړي. دوستان تاسو ورته وګورئ، ډېر ښایسته. دوستانو دې ښایسته دې ډیکور ته چې خلک وګوري، هغه چا چې واده کړی دي، زه وایم چې د هغو په زړه په دماغ کې به راوګرځي چې کاشکې مې یا واده نه وی کړی یا زمینه مساعده سي چې زه په دغه هوټل کې واده ولرم. واقعا د دې پلا د خیر ستاسو دا ښایسته وګورئ دوستانو دا رقم. او سټیج به مو څه رقم وي دوستانو، داسې داسې ورته وګورئ. انشاءالله کوشش کوو چې د دې پلا دغه رقم سټیج ولرو. داسې ورته وګورئ. واو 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 دوستانو د خیر سره د دې پلا به د ډلهییز واده سټیج دغه رقم د خیر سره ښایسته جوړو. نه پوهېږم چې په دا چوکۍ کې څه کیسه ده چې دا سړی چې دا ماش سړی په دې چوکۍ کې کښېني، سړی داسې احساسوي لکه زوم چې په دې چوکۍ کې څه اثر دی، داسې یو تاثیر دی پکښې چې دا ماش سړی پکښې داسې یوازې نه چې دغه هر څوک پر دې چوکۍ باندې کښېني داسې د زوموالي احساس کوي. ډېر ښایسته سټیج یې جوړ کړی. دا سټیج مې ډېر خوښ شو دوستانو، د دې سټیج ډیکور مې ډېر خوښ شو د خیره سره. د دې پلا به د ډلهییز واده و ناویانو زومانو ته د خیره سره دغه رقم سټیج د خیره سره جوړ کړو او دوی به هم د دغه رقم تاسې ورته وګورئ دا رقم ډېر ښایسته دی ماشاءالله. بس الله سبحانه وتعالی دې نصیب پکښې وکړي، خدای پاک دې پسې بختور کړي او الله سبحانه وتعالی دې زموږ په هېواد کې دا لوړ ملا ماتونکي ولور د بېځایه رواجونو ضد و ضدبازۍ و امچشمۍ و او دا خبرې وکړي چې خلک به څه وایي که زه خپل د زوی واده یا د لور واده په کمو مصارفو باندې ونیسم. خدای پاک دې دغه خبرې ورکړي تر څو هر ځوان او پیغله د واده کولو حق پیدا کړي او خپلو ایلو ته ورسېږي. مجردان الله سبحانه وتعالی مو بخت خلاص کړه، خدای مو خپلو ایلو ته ورسوه. دا دې ورته وګورئ داسې په غم کې یم، بیخي خوندور دی دوستان.